الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. سورة المائدة پائی کے بیان دسلور خبر ہو کہ حلال والے حرام والے و قدرت دا اللہ رب العالمین کی دی دبل چا سرنشتا نظر و نیاز بدا اللہ بنوی دبل چا بنمنا دیبا نتاثر اللہ لوس کڑے دے ندا لوس پورا کڑے ندیز ندریم باب داغی بابن نو کی صورت مائدہ کے لس بابن جوڑ کڑی ددی مسلی د بیان اول د پارا ندریم باب شروع شو او دی کم دغ مسئلہ دا خوب بدل انداز بانی اغا انداز دارے چی تاسو اللہ سر لوس کرے چی ستا حلال تو با حلال او حرام تو با حرام وائیو نو سوی چی دا وعدہ پورکلے اگور چی چانو پورکلے نو سزائی سوا وورے دا ہوئی اغا سزا نکو تاسم نافرمانیو کرن تاسو لبم اللہ رب العالمین دا سزا در کیو. لقد اخذ اللہ یقیناً اغسط اللہ میثاق بنی اسرائیل وعدہ دا بنی اسرائیل نام پا احکاماتو دا حلت او دا حرمت کی چا حلال والے و حرام والے پا قدرت دا اللہ کی ری بل سوکنا او سن دا غدا وَبَعَثْنَا مِنْهُمُ اثْنَيْ عَشَرَ نَقِيبًا او مقرر کړو موږ د دوی نه دولس سرداران نقیبا سردارانو. وقال الله ویلی والله دوی ته انی معکم لستاثرما لئن اقمتم الصلاة که تاسو پابندی کوئ د دین منځ ودروئ دین ودروئ قائم کوئ دې لرا وآتیتم الزکات او مال ولګوئ د الله په دین باندې د الله د رضا کولو د پاره د الله مخلوق له ورکه زکات د مال نه وباسئ. اقمتم الصلاة بدن پاک کئ وآتیتم الزکات سره مالوم پاک کئ وآمنتم برسلی او ایمان راوړئ پر رسولانو زما باندې زما په استازو باندې وعزرتموهم مددو قید دی سرا وقرستم اللہ قرض ورک اللہ لرا قرضا حسنا قرض خیستا چاگا مال لگول صدقات خیرات کولی دی زکاتنا علاوہ دا احسان کولی خیستا قرض دی اللہوی لأکفرن عنکم لری بکم ستاسونا سیئاتکم گناہون ستاسو ولأدخلنکم وداخل بکم تاسو لرا جنات باغنتا تجری چی بئیگی با منتا تی حل انہار دلان دی داغی نوری فمن کا پرباد ذالکا چاچی کفرو کو رستر دینا انکاریو کو رستر دینا من کم ستاسونا فقد ظل سوا سبیل یکینن بیلار شود سمیلارینا فبی ما نغویہم. اس وعدہ اللہ رب العالمین کردی دا اس یو سڑے دی آغا وعدہ ماتا کی وعدہ سر تا نرسی دا آغا دا پارسو حکم دے سس زاگا نو دی زینہ دا آغوی آغا سزاگانی ذکر کئی پینزہ سزاگانی چی سوک وعدہ سر تنرسی وعدہ ماتی نو دا آغی دا پار پینزہ سزاگانی ذکر کئیو دی زینہ پینزہ یو فبیمان اغزیم میساقہم فسبب دا ماتولو دا دوی وعدی دا دوی لرا
لعناهم یو داره وعده ما تول سبب د لعنت ته د لعنت مطلب داره چې د الله رحمت نه لری کېدل چې د الله د رحمت نه لری شوی نه د الله د عذاب د لاندې به خامخا راځي بیا نو چې چا د الله لوز مات کړو او د الله چې خپل رب یې ونه ګڼلو حلال والی او حرام والی ذمہوار یې ونه ګڼلو لکه بے پردگی حرام وه بے پردگی حرام وه چا د دې خیال نه ساتو د پردې خیال یې ونه ساتو بے پردگی وکړه نو ده د الله رب العالمین لوز مات کړو نو په ده باندې لعنت دی که هغه نارینه وی که زنانه ده لعنت دی په دوی باندې دې ته دې حرامو نه وي د دې خیالو نه ساتو چې دا الله زموږ سره وعده کړي په دې خبره باندې چې تاسو به بې پردګي نه کوئ تاسو به د پردې خیال ساتئ نو چې خیال یې ساتي نو د الله لوز په لوز باندې دی خو چې کله خیال نه ساتي نو بیا تا د الله رب العالمین سره لوز مات کړو دا سبب د لعنتو د خسران او د تاوان وګرځېدو لعناهم او چې دې ته حلال وای نو د الله لوز یې ماتو نکړو بیا یعنی د پردې خیال یې ساتي که نه نو بیا یې لوز مات نکړو او کو بې پردګۍ ته حلال وای نو لوز یې مات کړو بیا نو الله وی لعناهم لعناهم لعنت ته په داسې خلقو باندې چې دوی پې پردګۍ کوي مانه دوی لوز ماتي یا مونږ دا خبره کړې وه بې پردګۍ کې لکه ښځې وتل بې ضرورت د خپل کور نه بی ضرورت د پردو سړو سره ګرځېدلو لکه خاص کر این جی او والا یا داسې دا ټیکو والا شوي یا داسې دا زنانه اکثر پردې سنډو سره رواني پردې سړی به سره رواني په لاره باندې او بس دا به سر سار روانه شي مازیګر به واپس راځي او ګرځي یو ته ورټکولی بل ته ورټکولی دی دا به چې مخکې هغه به ته وروستو وروستو رواني نو هغه دا د پردو سړو سره سفرې کولې ګرځېدلې الله حرام کړي دي دوی ورته حلال وي وی خیر دی کرنه اجنبي سړی سړی سره ګرځي نو ګوره دا پیدایش ته الله رب العالمین دی په دې کې څه فرق خو نشته دا خو کلی دی دا خو خلق دی مخلوق دی د یو بل سره پېژنګلو ده دې کې څه چل خو نشته وی هېڅ چل به کېم نشته نو دوی هغې ته حلال وي نو الله به سزا واروله لعناهم لعنت دی په دوی باندې لعنت دی په دوی باندې چې دوی داسې کار کوي چې ویشانه بشانه ګرځېدل دا د الله پیدایش دواړه د الله پیدایش دی په دې کې څه چل نشته دی او هم جنسي او مساوات برابري دې ته وایو دا هوی دا غواړي دوی که نه دا دوی غواړي دا خو میاسې یو خبره وکړه چې ګورې دوی وایي چې د دوی دا منځ نه فرق او د دوی دا اختلاف او د دوی دا لریوالی دا ختم شي او د دوی په مابین کې نزدېکت راشي دا غواړي خو الله وی لعناهم لعنت دی په دوی داسې خلکو باندې وجعلنا قلوبهم قاسیه او دویم عذاب د دوی زړونه به سخت وي قاسیه شدیدا غلظتا شدیدا سخت زړي وي چې بیا ورته د قرآن آیات وای او د قرآن مسلو ته بیانای د الله توحید ته بیانای د پیغمبر سنت ته بیانای چې دا ته وای نو خاندي وی دې په کې د زړې زمانی خبرې کوي دا د زړې زمانی خبرې کوي دا خلک کم خوا ورسېده او کم خوا روان دي او کم ځای ته لاړو او دا مولان لا په کم خوا روان دي دا خود بدوانو دو وقتو خبری دی او دو یوست کیا دا پا دوی بانیم داسی لگی قلوبهم قاسیا اللہ وی سزای دارا چلو نوی سخت کم بیا دی پا قرآن بانی بس کو تو لگیه کنا دو پر یلکی اتی داسی خبر آدی که پا خلص و نوی منو ای داس خبری دی چلی تو خانه خبری کیا بس دا قیو سو خبری زکلی دی پا دا غیلی گیاره دا دو زلو عملی خوزار لخبر دا خوزر تا اینو کزیگی بدا بانی بد لگی او درین یحرفون الکلمه یحرفون الکلمه عن موازیه بدلی دی خبر دا الله دا مناسب زینو نا چه کم مناسب زینو دا آمینه بدلی ما مخی آیات ویلیو لکه دا اوٹ تا پار دوی دا الله دا کتاب آیاتو نرواخلی و پاگی بانی فیت کی یا دا انجیوز والا آیاتو نرواخلی چه
نیکی کول لاسی د خلکو سره دومره ثواب دی دومره ثواب دی. او من جاء بالحسنه فله عشر امثالها، یو نیکی د چا سره دی وکړه لس نیکۍ دي په بدله کې، نو مونږ دومره د خلکو سره نیکی کوو چې لار کوی اسپتال سکول وغیره مونږ له به لکه نیکی نه دا تاسو وایه قرآن دروغ ویو نو هغه به په ځان باندې پیټ کړي، ځان طرف ته به دې راکاږي. که د جمهوریت طرف ته یې راکاږي جو هغې طرف ته، حالانکه الله وی دا حرام دي، دوی ورته حلال وي، نو بس دا چلو شو. او څلورم ونسو حظا مما ذکرو به، یې رکړه غټ عیسی د هغې نه چې دوی ته ویلی شوی وه، غټ عیسی لویه برخه د الله د کتاب نه هغې پرېښوده. او تش هغه څه راواغستل چې دوی پکې پیدا وه، دوی په کار وه، چې هغه کومه د اصل خبره وه د خلاصون هغه ته پاتې شوه. او پنځم ولا تزالو تتولو، همیشه به ته خبرېږي علی خائنتن، په خیانت مینم د دینه، خیانتګر ته جوړ کو، خیانتګر د څه چې خیال نه ساتي، الا قلیلا منهم مگر لږ د دینه. فاپو ماپیو کدی تاس فهمتی واړوا، ان الله بیشک الله یحب المحسنین، من کید نیکان سرا چا چې وعده ماته کړی وه هغوی اوور رټنه هغوی دپاره زورنه. او مثال ذکر کوي، من الذین هغه کسان نه قالو چې وی انا نسوارا، مونږ نسواری یو، اخذنا اغستي مونږ میثاقهم، وعده ردوی نه فنسو، نه هېره کړه. حظا صبرخا مما دینا ذکرو، چې نصیحت تشه بی پای نو سزای سزا پګم سزا. فاغرینا بینهم الغداوتا، او غرزولا مون په مین د دوی کې دشمنی، بینهم الغداوتا، د دوی په مابین کې ترفګنی د یو بل سره، غداوت د زیاتې کول په یو بل ظلم زیاتې، چې دوی کړه د الله کتاب پرېښود، د الله حکم یې پرېښود، نو بادشاهان پرې داسې مسلط شي چې هغوی پرې ظلمونه شروع کړو، نو کشرانو له داسې پیدا شي چې د مشرانو خبره یې نه منله. بینهم الغداوتا، یو بل سره اختلاف کی، والبغضاء بغض الى يوم القيامه، تر ورځې قیامت یو بل سره بغض او حسد کی، یو وی چې دې مخ کې نشي نو بل وی چې دې مخ کې نشي بل وی چې دې مخ کې نشي. 14 نمبر آیات ته د سوره مائده، یا آل الكتاب او لکتاب قد جاءكم رکنا ناغلتا سرسولنا رسولنا رسولنا استاد زم، یو نه یو رسول یو استاد راغلو ډیر راغلی دی، یبین لکم، چی بیان کی تاس تا کثیرن دیر، مما دین کنتم تخفون، چی تاس پتول من الکتابی دا کتابنا، ویعفو او معفیو کان کثیر دا دیرنا. اے تاسو کی چی کم بد آمالو اغیخ کارکلو، خو دیر کم اخکارکلو، پا کمی بانی چی تاسو بد کاری دلائی شرمی دلائی، نو دیر آغین اے پری خودو دیر اندی بیان کلی چی تاسو دا سینے چی ملامت شای چرتا، پس لوگ ونده کی داغین اے بیانو کو، لوگ ونده کی داغین اے تاسو تخکارکلا دی دا خودو نکی تا تا، چی گره زد اللہ پیغمبرین ما تا اللہ وحی کیستا دا طول حالاتونا اللہ رب العالمین ما خبری سپٹ پنا ندا مونگ تا خوپا تشتر هم. قد جاءكم يكنن لاتي كلي تاس من الله ترب الله نور فرانا، دا الله وحي، دا الله كتاب، پیغمبر جبريل امين چی راضي، دا طول رنا رنا تاسو رتيرو نه رو باسي نور رنا، و كتاب مبين، و كتاب كار سرا، يهدي به الله هدايت کی بدي سر الله، من تبع سو چر تابداري کيو لټيو رضوان هو رضا مندي د الله سبحانه السلامي اغلاي د سلامتي او د امنو د خوشاله لاري، چې قران وای رړه به خوشاله، سار او ماخام به خوشاله، په هر طرف چې دین خوشاله وای، تا باندې به تکلیف نشته، هر کار به الله سر ترسي یو. ويخرجهم من الظلمات، روباسي د تیرونه ال النور رڼا تا، چری دیری رڼا وای، ار څومره تیار چې دی رسي خدای حل رڼا دی، کو د هر څه تیارې کنه، کو د شپې تیارې کنه، د ورځې تیارې کنه، د بندې کې جوړه تیارې که دارنگی دو وریزو تیاره راشی، دارنگی نور سو وغیره، داری حل صرف یو رنا دا، بل چشه نیشتا رنا ایو دا او تیاری دیری، نو دا ار یو سیزو کر تیاری دیری دی، لکه ظلم تیاره دا، زیاده تیاره دا، بغاوت تیاره دا، قتل تیاره دا، دارنگی زنا تیاره دا، دارنگی سود تیاره دا، شراب تیاره دی، بدعات تیاره دی، رسم رواج یا تیاری دی، دا اغی رنا صرف دا اللہ کتاب دی چی پاگی بانی برنا ترا دی، صرف کتاب د الله، نو تیاری زکه ډیر نوړي اورنه یو تذکیره وکړه.
من الظلمات يطيرون إلى النور رنات بإذنه فهكم دلا ويادهم أوراني دل إلى صراط مستقيم فإلار برابر باني إلى صراط مستقيم انك سؤال لا يكره اهدنا صراط المستقيم اوه منتا لار برابر نو الله ویدہ کتاب صراط مستقیم دے نو وسوی چکل ددی تابیداریو کی نو پاگ صراط مستقیم بد روان کی کلک پدی کی قد کفر الذین قالوا ان اللہ هو المسیح ابن مریم مسئلہ اہل کتاب پٹکڑے وا چ غیر تا الہ ویل کفر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کارکڑا نو رد دا شرک بھی تصرف کیا چھ گورا دا غیب و علم صرف دا اللہ سر دا بل چا سرنا او واقدارمن و اختیارمن اللہ دے بل سوکنا دا خبر آگوی پٹکڑی و نبی علیہ السلام کارا کلا ار پیغمبر دا اعلان کلے دے چھ گورا دا اللہ سر سوک شریکو نشتا وحدہ لا شریک لہو دے یکی آواز دے دا سر سوک شریک نشتا دا عبادت حق صرف دا غدے لقد كفر الذين يقينن كبر كلا كسانو قالوا ان الله بشك الله هو المسيح ابن مريم عيسى زوج مريم دي قل ورتوا بمن يملك سو دي واغدار من اختيار من چی بچ کیتا لر من الله اذا عذاب الله نشان ما مولسين ارادا في رادو کی اللہ ان يهلك المسيح هلاك لي عيسى عليه السلام ابن مريم زوج مريم دي چی اللہ غالی چی عيسى عليه الصلاه والسلام وفات کی سو بچ کول والشت چی بچ کی و امه و مور دادو کو اغوالی چه وفاتی کی مریم نسوک بچ کولو والشتره کچری عیسی علیہ السلام الہ وی زی منگ بدا سی وای منگ او منلا مور الہ دے زی منگ او منلا دلک ساعت تا پارا للک ساعت تا پارا دستر منگ منو خوزا منگ یو تپوس تے سو تپوس دارے چه الہ هر اغیچات ہوئی چه هر حاجت هر کار سر تا رسولو والی کنا نو کو چری عیسی علیہ الصلوۃ والسلام الہ وی نو چ مور وفات کیدا او تکلیف تو رسیدو نو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام موری نہ بچ کولا او کو چری مور الہ وی نو عیسی علیہ الصلوۃ والسلام چ وفات کیدو یای پور تکو نو مور ولی نہ بچ کولا کا یای پان سیکو نو مور ولی نہ بچ کو نو دا سنگ آلی حوی دیتا الہ ویلی شی نشی ویلی او مومن فی الارض جمیعا چه سپ دیزمه کی دی داد اللہ پا اختیار کی دی دبل چا پا اختیار کی ندی وللہ خاص اللہ لرم ملک السماوات بادشاہ دا اسمان والارض دزمه کی دی وما بینهما اول چی ردی پا ما بین کی دی بادشاہ دا چا دی تاسول خوب در دی از ما پا خیال ستری ہے بادشاہ دزمه کی دا اسمان دا چا دی دا اللہ پا دی کی دی اللہ رب العالمین سر سوک شراکت والا نشترے ہا ما بینہما منگ دا اسمان او دا زمکی نباریو منگ دا دیپ ما بین کی نیو نزا منگ بادشاہ بسو کی الہ بسو کی نزا عبادت لائق بسو کی نو منگ بیر چانا غارو دا اللہ نبینا غارو چی دم روایو چی زمونگ بادشاہ اللہ دے نو بیا بغیر دا اللہ رب العالمین نمونگ بل چاہتا ہو نو فریاد کو بل چا لولی منڈی ہو بل چا لولی سرخ کتک ہو الہ اللہ دے کولو والا اللہ دے پا بدی زمونگ اعتماد او بروسہ دا اسی زمونگ پی اعتماد بروسہ فعل اللہ فلی توکل المؤمنون توکل پی سوک کیو یخلقو پیدا کی مائشا چو واری واللہ واللہ یخلقو مائشا اولاد ورکولو والا سوک دے نکا ناری نے کہ زنانی نورکول دے چا پلاس کی دی ویر پلانے بابا دا دا زامنو ورکولو والا دے پلانے دا لونو ورکولو والا دے یر زوامو چی لونو ورکولو پاکی نی لکہ دیدار چا خوخی گی نکنا وکو گوری نزامنو ورکولو والا بے خو لونو ورکولو والا پاکی وی بدا شتر لگیری چی نوری غالو آکا زامنی زرشی نوی چی یو دا پاس اوی نخبا نوا تاگی و پیدا کولو والا سوکتے اللہ واللہ علا کل شیء قدیر اللہ پا ہر شبانی قدرت لرن کے اے کل شیء انی ذکر کو مال ورکول لچا پلاس کی دی بادشاہی ورکول اغسطل تو عز من تشا و تو ذل من تشا ذلت و عزت و بیدی کل خیر دا اللہ پلاس کی خیر دی دبل چا پلاس کی انکا علا کل شیء قدیر اللہ تو دا ہر شی قدرت لرن کے واللہ علا کل شیء قدیر منگم گواہی کو چی اللہ پا ہر شی بانی قدرت لرن کے
هر یو شی باندې انسان ته په دې شي کې نه دي کې خو انسان هم دی نو پتا باندې قدرت او طاقت د چا دی د الله نو د بل نه یاره مه کوه ګورې ها وقالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله دا د یهود او د نصارا او پلیتای دی مونږ الله رب العالمین ډیر خوښ یو مونږ الله زامن یو مونږ رسیدلی خلک یو مونږ ته د عبادت څه ضرورت نشته مړه اده مونږ چاته بل چاته صرف کته کول بل چا تابیداری نه کوو مونږ ته الله رب العالمین بس پور اجازت را کړی دی مونږ خو بس ډیر نیکان اولیا خلک یو رسیدلی خلک یو نو قل ورته وه فلم یعذبکم د عذاب د لورې درکوي پلار چېرته غواړي چې بچی له داسې تکلیف عذاب ورکړي جهنم ته به رسیو یا مور غواړي یا بل رشتہ دار داسې غواړي نه غواړي که نه پلار خواړو غواړي نه خو که تاسو وایئ چې مونږ د هغه محبوبان یو نو اسې تاسو وایئ ځئ مجازي محبوب ذکر کو ځئ یو سړی د چا سره مینه کوي که نه مینه ورسره کوي او د چا سره چې مینه کوي نو دا مینه کوونکی وایي چې د دې سړي د عذاب او تکلیف دې مال راشي خو دله غواړي چې ورکړی شي په یو حالت هم نه که د ښځې سره مینه کوي دا خاون نو خاون وایي چې د دې ښځې ټول تکلیف په ما باندې وي که ښځو د خاون سره کوي وایي چې ټول په ما باندې وي مور د بچي سره کوي نو وایي چې ټول تکلیف په ما باندې وي خو چې په دې بچي باندې نه وي که نه نو اسې ووایې که الله رب العالمین مینه چې مونږ وایو یاره د اویاو مین دومره مینه برابر ده نو چې د سړي سره مینه کوي نو هغه به دا وایي چې خپل بچي له خپل مین له به تکلیف ورکړي نو فلیمه یعذبکم دا عذاب ولې درکوي ولې عذاب در کوي چې تاسو مونږ محبوبان یو بې ذنوبکم په سبب د ګناهونو ستاسو بچی کو هر څومره نافرمانی وکړي که نه خو پلار یې وایي ای به دی وړوکې د دې نه پوهېږي دی وایي نه پوهېږي سړی پوه به شي به صبر ورته نشي کولی وایي به د ده تکلیف هغه نشي برداشت کولی دا صبر پکې نشته الله رب العالمین داسې نه کوي چې تاسو محبوبان عذاب به در کوي خو نه یې که نه بل انتم بلکې تاسو بشر انسانان یې او الله انسان نه مخلوق نه دی چې داسې تاسو څنګه وایې نو ستاسو څنګه د هغه نه پیدایش کیږي ممن خلق د هغې چا نه چې پیدا کړی شوي دي تاسو هم پیدا کړی شوي یې یغفرو بخنه کوي لمن یشاء چا چې وغواړي ویعذب عذاب ورکوي من یشاء چا چې وغواړي ولله هاته الله لره ملک السماوات بادشاهی د اسمانو والارض ځمکې دي وما بینهما چې په مین د دې دواړو کې دي الیه المصیر هغه ته واپس را یا الکتاب والی کتاب اے کتابیانو تاسو ته هم ګورې په دې نه خلاصېږئ تاسو وایئ مونږ سره تورات دی مونږ تابعداري کوو مونږ د موسی علیه السلام تابعداري کوو یا چې انجیل باندې عمل کوو د عیسی علیه السلام تاب نه چې ترسوم د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري او د هغه سره رالیږلی شوی کتاب د قرآن کریم خبره نه منلی ستاسو تورات نه چلیږي د هغې تابعداري دا په نه کولو حساب ده بیا ځکه تورات حکم کړی تاسو ته چې تاسو ته به یو پیغمبر راځي هغه له به یو کتاب ورکولی کېږي فرقان بول ورکولی کېږي قرآن ورته وایي چې هغه فرق راوستونکی د حق او د باطل په مابین کې د هغه به خامخا تابعداري کوئ نو که تاسو تورات منئ نو قرآن به منئ که قرآن نه منئ تورات نه منئ په لنډه باندې وګورئ د پیغمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري په تاسو باندې لازم ده یا للکتاب لکتاب قد جاءکم راغلی تاسو رسول الله استاذ مونږ یبین لکم چې بیان کتاب تا علام فتره من الرسل په زمانه د بندیدلو د رسولانو کې په زمانه د بندیدلو د رسولانو کې ان تقولوا دا چې وای ما جاء انا چې راغلی مونږ ته من بشیر چې بیا دا نه وای ان تقولوا ما الا تقولوا ما جاءنا دا خبرونه کوي چې مونږ ته نور راغلی من بشیرین ضرور کون کې ولا نذیر یو پیغمبر براوي نو چې وفات بشو او د جهالت تیری به خوري دي نو الله رب العالمین به بل رولې رسم دستي اته نه چې دا خلک دوی چې راځي مونږ په زمانه کې نو مونږ به خبره منلې وا خو نو نو څه چلو کړو مونږ ته پته نه الله وینا را لګلې مې داري وتا فقد جاءكم يقين الله تاسو بشير انذير ورکون کې او نذير ير ورکون کې والله على كل شيء قدير فارس قدرت د الله دی و اذ قال موسى لقومه ګور الله رب العالمین څنګه سزا ورکړي وا هغه چاله چې هغه د الله په لوس کې قمی کړي ها دا الله په احکاماتو کې په حلال او حرام کې د نظر د الله خیال نو ساتل او د نظر د عبادت هغه خیال ساتو د دې د سلورم باب شروع شو تر 26 پوري او چې چا کمی کړي دا هغه سزاګانې وګوره وإذ قال موسى فوقيت موسى عليه السلام ويخفل قوم يا قوم يا قوم اذكروا يا نعمت الله نعمت الله عليكم بتاسو إذ جعل فيكم جو غرزل بتاسو كي انبياء وجعلكم وغرزل تاسو ملوكا بادشاهانو
یاد شو خبره کنه چې یو سړی بادشاہی د وی پارتای نه نو د پارتای ټول خلک وي مونږ بادشاہی نه بادشاہی زمونږ دی بادشاہی د چاره بادشاہی زمونږ کچری د نېشنل بادشاہی وا نېشنلیانو ټول وی زمونږ بادشاہی کړه پیپل و ټول وی درنګ کو وس لکه مثال دی وخت د عمران خان دا نو پی ټی ای والے ټول دا داوا کوي چې زمونږ بادشاہی ده کنه نو د کرنګیا وی ته بادشاہان ټول نو خو پای کې بادشاہان مقرر کړو بنی اسرائیل نو د پیرونیان نه اخلاص کړو نو دا وی بادشاہی شو یو مطلب ادارې دې مطلب وجالکم ملوکا مونږ بادشاہان نه یو چا غلامان خو نه یو کنه لکه یو سړی غلام دی د چا کنه نو دا هغه سره سوچ فکر ارمي مونږ خو الحمدلله د چا په واک اختیار د انډر د لاندې نه یو خپل بادشاہی کوو او په خپل سمې باندې کار کوو او خپل مسمې دی د چا بادشاہی ته غاړه نګدو د چا مشري داسې نه منو یو سړی د الله دین طرف ته بلنه او د الله د دین خبره کوي نو دا هغه سړی د خپل خوري یو بیا ګوره دا یې سړی د خپل خوري یو خو اسې دار په ازادۍ په لحاظ باندې مونږ آزاد یو مونږ غلامان نه یو د چا زمون د ذهن مطابق لکه ها دا زمون ګومان دی تا نو وجعلکم ملوکا او می ګرځولای بادشاہانو واتاکم درمی پرتاستا ما لم یوتی اج نو می ورکړی احدن ایس یو کست من العالمین د مخلوقاتنا هغه یې سره ورکړی فراق یې ورکړی کنه به کلاوا تیار پخلی بن ورز براتو خو تیارو اور وی داوی د مخی د غټینا د وچی غټینا دولس چینی لروانی کړی او په دریاب کې داوی د مخی موسی علی السلام امصار پرې خورا دولس لارې وکولو شي او یې فرعون د څومره ظلمونه کول څومره زیاتې وکړه دا سړی چې سخت ویني کنه سخت تکلیف پیرا شي او بیا لګوند کې راته پیرا شي دی وی چې لکه زبات ټایم بس الله چې مال سره کړی دی بل چالنجی ورکړي بس دار صدقو کړه یا قومی او بیا ورته حکم وکړه ته نعمتونه ذکر کړه داسې نکړه داسې نکړه داسې نکړه یله کوم چې چاته وایې تاله پر اوس کال زکات نه درکړې خیرات نه درکړې د الله بندر کله کله حجری ته راځي صفا کوي کنه لومبی ته خصتا یې نو کنه آیې مونږ چې خیرات کړه نو سلور مجمیر نه والی د الله بندر د دیګونو بیا تانه شوړې ولی دا کار تانه شوړې دا صفای تانه شو کولې کنه الله رب العالمین دا خو ځوابره زمونږ د خلکو ته لګه ها الله رب العالمین دومره دومره نعمتونه می تکړو خو بیا چې مې ته حکم وکړ نو زه دې رب ملک زمانه دې غوښته کول چې په تکلیف کې دې ماته چغې والی چې اغه ورځ مې نه کته کیږي او براکا او به مې درکړي او اله فرغونیانو په څور ور کې نیول او خلاص نکړ خلاص نکړي او چې هلته در پسې درو ته ال راګیر کړو شاو دریاب راته بیل کې بیل مې کړتا لکه اوس چیرار سمې کړو زماته ابيداري نشه کولې یو حکم زو مې ته وکړو هغه سړي هغه دا موسیٰ علیہ السلام تو ورته وای یا قومی وازما قوم ادخلوا الارض داخل شه زمکه تعال مقدسه زمکه پاکه مراد دې زمکه د شام ده ها شام ته وی داخل شه دستا زمکه د پاک دامن زمکه او لار شه بدی کی زال خپل اغه دین اغه خپل الله عبادت او خپل ملکیت کې واه خپل بادشاہی پی شروع کړه لکه الله رب العالمین چې وسو مسلمانان ته حکم وکي چې لاړ شي هندستان خو ستاسو دی خالص تاسو په عملو کوي تاسو به صرف عملو کوي نور کار د الله رب العالمین دی دی به چې نه مړه دا وی څه چا سمې دی دا کدا ویم خو یو هغه دا چې لکه یو بل سره لک تړون کوي ها دا خو چې مونږ ته نه هاني خو چې په تاسو کې ورکه مونږ ځان ته سوچ ځکه نه کوي چې بیا خو پکې مونږ راځو کنه نو لکه بیا سړی ته ځان لک سپک سپک اسی ځان چې سره بیا ډوډۍ خوري کنه نو دین ورنۍ ته چې وګوري د خپل کار ته وګوري په ځان نن ورنۍ سود نه کیږي نو زه ذکر ځان کې سبا کې نه کومه ها خو تاسو غلط سوچ کوئ کنه الله باندې ګان تاسو قسم بدی نه یې نو یا قوم و ازما قوم ادخل الارض المقدسه داخل شه مکه پاک ته الله تعالی كتب الله لكم چې موږ راکړل الله تاسو د پاره د تاسو له درکړي د تاسو د بل چانه خالص تاسو غلال شه کنه لا خوشاله کنه ولا ترتدوا مغرزه على ادباركم بشاغان خپلوا فتنقلبوا خاسرين وبغرزه تاوانيان قالوا دي يا موسى و موسى عليه السلام ان فيها قوما جبارين پدې کې خدا سي زورور خلق ته کنا ان لن ندخلها چرې به موږ داخل نشو حتا تر دې پورې يخرجوا چې دوی وز من هزارين ها فان يخرجوا كذوا من هزارين فانا داخلون موږ به داخل شو کدی وته لدی زین کنه نو مونږ وته لاک شو ایکو دازمه کرا ته پری خو دا کنه لکه مونږ وای کړه کدی هندستان نه دا اندوان وته لو نو مونږ وته لاک خو په مزی باندې
خب خوشحاله وانی بلاد شو. قال رجلانی من الذین یخافون انعم الله لستنا الله رب العالمین. دا موسی علیه السلام مقرر کړو د دې لپاره لستنا دا غټان چې خلکو خبره منل لکه سردارانو وی لاړ شئ دې کلي ته او وګرځئ به کې واپس راشئ. دوی ته ووایه چې مړه هغه خوا چې تنی دي دن نه درډ دي څه پکې نشته صرف د پاسه پوستکی دي هسې نور غلمار دي هېڅ پکې نشته یو څوک ولور کې نه یو ټوسکی را پرېوځي او د هغوی سپکاوی دومره بوزدله دي دیسې او سپکاوی ته وکړه چې لاړ هغوی چې لاړو نو بس په دې لسو کسو کې دا اته تنه ځان له بوزدله د دې په شان هغه چې وکتلو دوی چې په بره به ورته وکتل هغه سم غټ غټ و که نه دوی به ورته داسې په بره وکتل واپس رالو موسی علیہ السلام خبر کی رالو نہ قدم ہوا نہ لے اگر اتلو خلق نہ دے استاذ اتلو نہ روح کو بتیر کی روح کو بتیر کی یو دو کا سبکی رجولانی دو کا سبکی بازی ہوئی داد موسی علیہ السلام شاگردانو یوشع علیہ السلام او دویمو قالبو او باندې وی موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام په خپل خود وته نو نران پکیو هغه وی نه وی یری گئے ما خدا وی کردار تو کتل هغه دومره بوزدل او درگان خلق ته چې ما و کتل نو ما دا د ساتن نه دی مړه هغه د خزنم یری دو هغه ترتون نشو کوله دا اسی داسې داسې بکیدو په ایمان کده کارو خامن خلق تے ورزے پہ خستا ستلو ازما پہ خیال چی تاسو ہے چی نرے تکبیر نا ہوئی بدان گری عریبان پہ وقت کدا سوئے کنے چی چا باسی ہوئی چی اللہ اکبر کنا جو خلق بٹھو تو آلا چی ارہ بس خجودا دے ویڈ ازا نور آگا سر بس اونا خو بزان استومانی سے زمو خاصی عدد تے ایسی مسلمانی کنا باز یا سر اخلو آزا کیو آبازی ہوئی ارہ اللہ بسی کنے اللہ بن والی کنا جو بس چاہ بدا سے اللہ ہوں لیکن وہاں سے چاہ اللہ نے بس پھل کو بٹر دوالا چیرہ دو سر رہے جو بس تولی ہو دکھا سے یہ ہوئی تو کوئی یو پیر تاس ہوئی چی نرے تکبیر کنا نو سالم شام بخالیس تاس ہو دا پارا خالیس دل نا خوشے کنا دا اللہ بندگانو دیور تو یہ نسکے دیوی قال رجلان غدبو سلوی من اللذین دا کسان نے خاپونا چی ریدل انعام اللہ چی نام کر اللہ علیہ ما پدی دوارو ادخلو داخل چی علیہم الباب پدی بانی پدی دروازہ فَإِذَا دَخَلْتُمُوهُ چی سنگ تاسی او قدم وردن نشی تو فا انکم غالبون باس تاسو بغالب ہے وعلی اللہ فا اللہ بانی فتوکل توکل وکا ان کنتم مؤمنین کتاسو ان مؤمنان یہ قالو دیویا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام لکه مونږ ته ګوره ښه پته ده تا ته هم پته ده چې ستا سره دې ربي که نه الله رب العالمین نو تا ته هېڅوک هم څه نشي ویلی لکه ستا څوک ویښتم نشي ځای کولی چې د یو سړي سره الله یي نو زما غوندې کې مخلوق ته د هغه څه ضرورت دی مونه خو ورشه ته لاړ شه انا لن ندخلها ابدا مونږ چیرې ستا سره رځو امادم ما دامو فيها ترسو چې ګوره دا خلک په دې کې خو فصحب لا شانته تو وربک وربي ان هاهنا وقاتل جنگ سره کې ان هاهنا قائدون مونږ ګور دلته ناست یو وی لا شې جنگ وکړ او په ځاړه پته باندې راځي مونږ ته بیا یو چټی راولېږی اے ټلیفون کا وای راځي مګ مزګار کړی دی نران خو ډیرو کنه لار راته صفا کا او بالکل دغه شام نه داخله کو باسا او بیا مونږ په سیاس هغه کته نه راځي مړه دا مړه یو سړی خالی سره نه سوال جواب وکا اسی یاد خلینا خبرو باسا کنه چې بلی لارې سو راځي او وی وری مونږ ته وی په ایمان مونږ دې سي درغلی کنه په لک سات کستا لبیک حاضر جناب بس ته خالص ازری علم مونږ لبیک چې وای نو خود زامنو الگ تو تیار والے عادت شوی دی موسی علیہ السلام تو ته جګړه وکړه دوی دا خیال چې کو دیو رانه او پاس مونږ دل سی عبادت بیا شروع کونو مونږ بیا شروع کو فقط لن ها هنا قائد من بر تناسیو قال موسی علیہ السلام چې دوی د بوزدلې خبرې واری دی کنه نو یې ربي ور بزما انی زچم لا املکو واقدار او اختیارمن نیمه الا نفس خود خپل ځان واخی ضرور کما ته وای زم لا چې هارون علیہ السلام درا سره دی به بوزما خو فطر غبیننا الله جدائی راولی
پمین زمون و بین القوم الفاسقین و پمین دوی قوم نا فرمانه کی آسینا اللہ دوی دا خبر کول سبب دا عذاب دے مونگ دوی سر پا عذاب کی را گیر نشکو اللہ گوری مونگ و ساتی بلکل تیاریو مونگ دوتانیو کتو سوائی چی ام زین زو کوئی چی مزین و مزین خستاب داندر دلاندیو خو اللہ دوی سر خمرا گیر را دا سی وی ری رہا موسیٰ علیہ السلام پیغمبر دے خب پاک دامن سرے دے خو بیام پا دا سی ٹولگی کی چناس تے اگوی چی کمی خوند اگوی دا بوزدیلے دا وجنا تو چی سرے پا بوزدیل ملک پا دکی جن دا غصر ویر نیچی اللہ پا دی ملک تا چی عذاب راولی و اللہ رب العالمین یا تی مخ مخ کی ملکی او یا رب العالمین یا تی مونگ مخ کی دی زین او باسی اسی نچی پا دی عذاب کی مونگ را گیرن دا گناہ خبر ندا زان لدی سوال لخلاصی کوا ہاں قال انها الوی یقینا دازمکه د شام محرمتون حرام کړی شو علیم په دی باندې 40 سنه سلوی قال یتیهون اخران بغردی فلاردی په دې زما کې بدک کی میدان کې فلا تاسا مخ بکی قال القوم الفاسقین وقوم نا فرمانه باندې دی بیا ویتلو د بنی اسرائیل کنه نو دی بیا ځان لکه غټ پرتو غرغو دلاسو کاونه چې لکه مونږ تلو ایمان چې هغه دغه ټیم بس مونږ پوه نه شو بیا مونږ اراده وکړه چې یاره ځای چې زو عمله پرې وکړو که نه یتیهونه فی الارض ګرځېدو په ځمکه کې ها یتیهونه فی الارض مونږ به چې سار روان شو او ماښام له بارډر ته نږدې شو شپه به راباندې راله مونږ به وې دمکو چې سار به پاسې در واپس به په خپل ځای باندې پراته وي دروغجن دی دروغ وی او رښتینی دی ته قیاس کوي دا ګورې منګړتې خبرې دا وایي دا له پرتوګونه راغی تلې نه دی ګورې ها او سلویخ کال الله وی ما بدی وانی من دشام بند کرده دوی قدم هم نده غسته دا اچه خبر دی چه من بطلو جی دوی تلی ندی ولی لری خونو خود دروازه کی وردن نشه حالی سا دا با مونگ آغی سر تا لالو جی دا بدوی چر تا سا گیم کو چه آغی سر تا بطلو دی سر تا بیا پا من دوانی رات لو تر دی زی دقی زی پوری خود دی والا که هم ملک نو دی زی نو میدانو کنه نو آل تا سل پاتی که دل تا ولی نپاتی که دو دلته پاتې کېدلو چېرته ځای نو چې په یو ځای پاتې کېدلی سار ور اوښتې نو دا دوی اسې ځان له بیا پرتوګونه جوړوي ابادې مولات یې هم خوند اخلي چې هغه وایي بس دوی به سار پاسېدو او رامنډې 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 نو چې دې ځای نه به راغلې چې شپه به راغلې جوده به چې سار بالته بیا بس خوږه کیسه یې وکړه بړه مزه کرسي خبره خلاصه دا دروغ دي ها او دا اسې جوړ کړی شوې خبر دي فلا تاسا علی القوم الفاسقین او مخفه کېږئ په قوم نا فرمانه باندې وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنِ آدَمَ بِالْحَقِّ پنځم باب دی بیان د بدلې د ظالم اغسل نه چې بدلې د ظالم نو اخلا ظالم دا چې مبره دا مظلوم وي زمړی و کوا کوا ته چې سکان کوا الله بدن ته پوز کی زما د باندې وست نه رسی اذان ته دا چې مړ مړ کی وګور حابیل ځان ته مړ مړ کو جو قابل روانه یو سره تی ونه چې رسو مړ شو کنه ته ځان دې چې موږ نه بچا باندې ته وا چې زمړا چې امریکا څه کوي نو زمونږ به وست نه راځي هر څه چې کوي نو کوي دي ولې دې هر څه کوي مخنیوی لوکا کدا غی با وجود ده مرگ را غی شهادت ته مرگ ده شهادت ته بیا خو یریگا تی ما خبر داده کوا خلاف داده کوا ودریگاو تا عدی تی واخلا او پا پا بادر و تو دریگا او چی دیده تا خپده بای تو تا سینده باوا اچی دیده سپیده در که تی سوکو تم باوا اکا دیده بانی دست که تو تا تو پا مخامخ که دا رو دا غو لرسوا دا کوپده لرسوا یو پا لست ولا یریگی سلا دلاونده که دان حابیل جوڑای چی بس قابل دوانی رابانی که تو چی امریکا سوپر پاور دے سوپر نہ سوپر پاور دے ہوتا ہوتا اللہ سروا چو لگو اس پر کم نیچ کا ځان غلی کوه ما چې ځان غلی کې نو مسله چا ته نشي رسولی مسله به ته ال هغې نه رسوي چې ته په خبره باندې کلک او ډاډه او نری ال هغې نه به خلکو ته مسله بیان کړي که ته ووایې چېرې زه مسله بیان کړم خلک مې جیل ته بیایي نو ته به مسله بیان کړي نو خلک وله که تا جیل ته بیایي نو ته به مسله پرېږدي او که ته وایې چې نه که زه مسله کوم نو خلک را سره دشمني کوي نو اسی تاسو وای کم یو پیغمبر دا سری چې هغه ول خبره کړی دا خلکو ته خار په غاړه کړی وي خلکو په ګټو نه دی وشتي په کاڼو یې نه دی وشتي وجل یې نه دی جیل ته یې نه دی ورچولی د ملک یې نه دی ایستلی ټولو دا خو د انبیاو میشن دی او د انبیاو کار دی او د هغوی سره چې څه شوي ستا سره به کېږي څوک به یې د کلي وباسي څوک به درته کنځلې کوي او څوک به در باندې رپورټ کوي څوک به څه کوي خو ته به څه وایي چې زه مسله پرېږدم نه ځان نه به حابیل نه جوړای ځان نه نر سړی جوړ کړه ها وَاتْلُ عَلَيْهِمْ وَلْوَلَ بَدُوِبَانِ نبا ابن اغه خبر د زامن او د ادم علی السلام بالحق باغا رشتینه اذ قرب قربانا هر کله چې پیش کا قربانی فتو کو بلا نو قبول شو من احد هما یود د دوال نو ولم يتقبل نو قبول نو کله شو من الاخر د بلنا څه چلو څه شي پیش کلو قربانی کرا قربانی سوا دا یو وخت طریقه دا چې قربانی خیرات صدقات زکات څه شي بری پیش کو میدان کې بری کې خو نو چې قبول وشه نو بری نه به ور راغی به وسو
خارا پکارا چه قبول بنا شو پر میدان و پاتی شو خلق تو پتو لگی رسی دی سری بی قربانی کی فرق تی اس والحمدللہ پٹ پا پٹا دا دی امت دیر یو غروالے دے برے ہاں قابل وہ زمیندار سڑے حابل وہ شپنکے گڑ بیزی سرولی دی دوارو خیرات پیش کو حابل لو لگی سم کل پیسو گڑ یا ورغم یار سے دخپل سارونا خیستہ یو سیز راوستو پا اخلاص سرا پیش کلو قابل لو لگی زمونگ دا پختنو پشان لاندین لاندی رشت کم گنڈی غیر آغستو پیش کلو بری نور راوی دا حابل آغای وسیزو یعنی قبول شو او دا قابل آغا پاتی شو قابل وی چی دا سو زیادی شو خلق برا پورس خان دی چیو گرو دا حابل آغا خلقو تیسی جور کلو دا آدم علیہ السلام به یو لور او زوی سار کېدو او یو به ماهامو نو د سار هغه به ماهام هغې له ورکوله د ماهام هغې سار هغې له نو قابل د حابل هغه چې کوم وه د قابل خور وه نو حابل هغه لږ قابل دا خور ښکلې وه حابل له یې نه ورکوله جي سره به زه پخپله په دې باندې په جنګ شو جو قابل له ولګېد خابل ولګېد الله مردار بنده ته داسې لکه په د هغې په نبی د پیغمبر په الواد باندې داسې بختان لګه چې داسې چل شوی الله وي قرب قربان قرباني پیش راته وایي نه دکه چل دی هغسې چل دی دا مشهوری دی کنه دی تاسو نه یو دی ها دا مشهدا دروغ کسی دی ته ها دا منګړه کی خبر دی قصص القران وګورئ چرته دو جلد کې قصص د قران ټول واقعات ذکر کړی دي او څومره منګړه روایت چې هغه ټول استلی دي نو کو تاسو کو ته کنه نو مونږ چې قران ګورو قران وایو دا غي کم تفسیر کو کنه نو ته وایې دا خو مونږ ټول په غلطه باندې ستړي پښاړه هغه د بنی اسرائیل واقعات راغلي په کې صرف خونه او مزه ډیره ده اور عید ان کی خوشحالی ہو یار زبردست خبر ہے اکلا کی سے اکلا خود دو لاکھ کلی ہو کنا منگو تو گوڑی ہے سب خوب ترا گلے ہو دیر اس کلی ہو رہا کہ ہاں یہ خپل تو ایک بار خبر کو قابل ہوئی چیر دا خوز دا شرم خبر دا خلق ہوئی چیر حابیل آگا قبول شو را قابیل آگا قبول نشو قال بیل آگا تلن نکواج نمدی اس جاتے چا کرے رہے حابیل ہونے دے کرے قابل نظام سره کرے کنا حابیل تو جستا دا وجه بخت کارا کی گم دا غدا منافق دا مسلمان خبر ہوا جستا دا وجه شرمی گم نزا کن نغلا کو گم قال ویوی دے حابیل تو یو وقت دے جواب نہ کہلے کہ ونی نواج دے چل لے ضربانی کمزور ہیں سو تو بما گزار کرے سو چل لے ولی ما دا سر ظلم جاتے نا اغد زن خسڑے کو وی انما يتقبل الله یقینا قبل الله من المتقين المتقين لا ان بسط الي كتر وغت کی مات لا يدك لاس پلو لتقتلني چ موجني ما انا بواسطين زدت لاس کو منه غره زدت سنواما زدت ایسوم نواما نسو چلو کو وے وجینو الی ما انا نے مزو بواسطين دون کی یدی لاس ویلے کہ تا تلیق تلو کی تو وجنم انی اخاف اللہ زہری گم د اللہ نہ رب العالمین شرف د پالن کی مخلوقات رے انی اریدو او ز غواړم ان تبو اچ بار کی وی اسمی گناہ زما اسمی کا گناہ تا پتا کو نا شی تو من اصحاب النار د ور والو نا و ذالک جزاء الظالمین دا بدل ظالمان را فتوعت له مخیستک لدتا نفسه نفس تو قتل اخیه وجل ضرور ددو وجلو ضرور ددو دیو ته خیسته کړو چې وای وجنا نو فقط له قتل کړو فاذبها اوگر دیدو دی من الخاسرین د توانیانو.